Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tulu avridun kuta lidun kuta dazra salamuna ve ma aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Malgaro د څومره کیسې پیغمبر نو خیر په ټولو باندې خبره شوې ده، یا زمونږ چې کوم حالات دي دې اوله سره سپیشل د کومه بدامنی ده، یا په دفاټا کې چې کوم ټارګیټ کیلینګ شروع ده، یا په باجوړ کې چې کوم مطلب مفتی سلطان وو، یا په دې نه پس چې کوم غشوی وو دماکی کیږي، یا په مومندو کې پرون څه بلاسټ شوی وو آی ډي، داسې په نورو علاقو چې په نارت وزیرستان کې هم چې بلها داسې عمل لګیا دی چې غونه د عام اولس تکلیف دی. په منځ کې د ایکشن ان ایډ آف سیول پاور کیسه هم راغلله، هغه هم ډېر جابر او ظالم یو قسم یعنی آرڈیننس دی. د دې کې آرڈیننس لاندې ریاست سیکیورټی ادارې فوج ته دا اختیار ورکي چې هغه که څوک هم مړوي، یا یې کور نسی، یا یې بازار ځنې نسی، یا دکان نسی، یا یې ډنګوي، یا یې ځمکې نسی، یا یې خرابوي، یا یې پد بند کوي، یا دا یې ورکوي او غیر قانوني سطح باندې نسی ټارچر کوي، د دغو ټولو به فوج ته اختیار وي. او دا په دې کې به څوک کورټ ته عدالت ته هم نشي تللی، د دوی یو خبره په عدالت کې به هم نشي چیلنج کېدلی. دوی که چاته دهشتګرد وویل بس هغه به وي. او په دې کې دا هم لیکلي دي چې ته یو غلط کار وکې یا ونه کې اراده وکې، یعنی په سوچ کې دننه، نو بیا هم دوی سزا درکولی شي په اراده باندې، یعنی دای به در خبر وي چې ودر راته څه سوچ کړی دی. دومره ظالمانه قانون په 15 اگست باندې اوس کے پی کے حکومت نافذ کو، او دا د اډنس اول په فاټا کې وو، ټوله فاټا چې برباده شوله په دې اډنس یې برباده کړه، اوس دا راغی کے پی کے ته، ټوله خیبر پښتونخوا ته. نو یعنی یو ځل فاټا پې برباده شوله، اوس خیبر پښتونخوا په دې بربادی شي. دغه بیل په 2011 کې د حکومت لخوا فوج ته منظور شوی و، مرکزی حکومت لخوا. بیا د مرجر سره ختم شو، بیا اوس دا ټول خیبر پښتونخوا ته یې راواړو. دغه بیل متعلق د پېښور های کورټ فیصله وکړله چې دا به نه وي، دا به ختم وي، خو د اسلام آباد سپریم کورټ دغه تور بیل یعنی رد کړه، یا رد نه بلکې ویل چې دا چې کومه فیصله وشوله چې دا به نه وي دا رد کړه، یعنی دا به وي با پرې یشته. دا ډېر لوی، یعنی موږ اول نه داسې بیل مزاحمت وکړو، یو پریشر ډیولپ کړو، یو احتجاجونه وکړو چې اول نه دا رانه شي، ځکه چې وروسته بیا بربادي جوړیږي، بیا ډېر محنت غواړي. د ظلم خلاف چې څو هم ته ناوخت راپاسې دومره ستانه دا زیات وخت غواړي. نو پکار ده چې اوس د دغې برخلاف لوی مزاحمت وشي. زمونږ بیخي دغې مزاحمت ته دا فیصله چې کومه ورځ راغله هم په دغې ورځو کې، چونکې دغه مارچ شروع کېدو، یعنی د پېښور کورټ خو فیصله وکړله چې دا به نه وي، خو بیا د اسلام آباد کورټ هغه د پېښور فیصله ختم کولو باندې سټے آرډر واخیسته چې یعنی دوی دا هغه نشي کولی. په یو خوا باندې خو دلته د پښتنو هغه میاشت چې دوی وویني د عیده والا، نو هغه هلته نه مني، او د پېښور کورټ فیصلې هم هلته په اسلام آباد کې وي داسې راچیږي. خو خدای دې وکړي چې د هغې نیکسټ فیصله دا راشي چې دا ختم کړي، ځکه چې دغه د انساني حقوق چې څومره ادارې دي هغې ټولو دغه ته تور قانون او د انساني د حقوقو سره متصدم شمارلی دی. په دې باندې بیخي زموږ د عمل کولو د خپلو ملګرو چې په جیلونو کې پراته دي دغه لپاره هم بیخي موږ چې سیټ اپ کوو د فیصله راغله. خو وخت داسې راغی چې د آزادي مارچ په منځ کې سیټ کېدو، موږ ویل چې هسې نه، یعنی دا به هم شروع وي، دلته چې موږ بل شروع وي هغه دومره ښه به جوړه وي سره چې پته به نه سره پسې لګېږي.
او دا ازادي مارچ په ولا سره هم یعنی تاس یو سوالونه پورته کړلم که څه هم په دې باندې زیات بیس نه او په کار ته ریته خو بیا به هم زلګ رڼا په واچم تقریبا نن یو میاشت اول موږ میډیا باندې دا موقف ولید چې هغه یعنی دوی وچې څوک د غسر رجسٹر نه وی د الیکشن کمیشن سره هغه نه انوایټ کیږي نو او دا سه پراپر انوایټیشن هم نشو ملاو باقی د ازادي مارچ د جی یو آی فضل الرحمن صاحب یا د سره څومره اتحادی پارټی دی این پی دا یا پی کیم اپ دا یا نورې پارټی دی د دوغو ټولو بیانیان چې فری اینڈ فیر الیکشن دی وی سیستم دی وی د دغه سره زمونږ هیڅ اختلاف نشته دی تایید یې کوو د یوسایي مطالبه ده یاره دوی طریقه کار چې د خپل مطالبه د منلو لپاره احتجاج وشي یعنی مارچ وشي پور امن نو د پور امن مارچ چې کله هم کیږي مونږ کله هم د دغه مخالفت نشو کولای بلکې اخلاقی حمایت همیشه کوو د هر مطالبه کوونکي چې په پور امن طریقه سره مطالبه کوونکي خلک چې چرته هم بي مونږ د هغه اخلاقی حمایت کوو ځکه چې دا یو سیاسي عمل دی چې خلک د جګړې او د زور د لاسه نه بلکې د یو پور امن جدوجهد د لاسه یا د یو پور امن لاریون یا مارچ د لاسه خپل مطالبه کوي چې زما د دا خبره ومنل یعنی زمونږ هیڅ اختلاف نشته دی نه د بیانی سره دغه نه د دغه یعنی طریقه کار سره او نولې شرکت پی ټی ایم جسمانی تر اوسه پر نه ریلی ورغله نه شي دا هم چې یو خو پراپرلی انوایټ شوی نه دی او دومره خبره پی ټی ایم مین خبره دومره وست په دې اوس وخت لري هم نه چې فاینانشلی چې هغه یو دومره غټ ازادي مارچ سیټ کی او اسلام آباد ته لاړ شي او بل خبره پی ټی ایم که چرته یو رجسٹر پارټی وای نو بیا به دا خبره یعنی یو کېدله چې یعنی پارلیمان د څنګه وچلیږي څنګه دنه وچلیږي پی ټی ایم خو رجسٹرډ نه ده په دې حق لا هم باقی د پی ټی ایم خپل مطالبات دي هغه مطالبات د ټولو پښتنو دي مشترکه دي او د هغې دپاره جلسې نور هم کوي مخکې کړي دي جلوسونه کړي دي کوي به هم درنې کړي دي کوي به هم مارچ هم کړي دي کوي به هم دا د پی ټی ایم هغه خپل یعنی یو موقف دی چې دوی هغه مطالبات یې راخستلي په پی ټی ایم کې د مختلفو پارټو خلک هم شته دی چې هغه اوس هم د خپلو پارټو په هغه باندې یعنی څوک چاته چې وایي چې ځئ هغه ځي ورسره چاته وایي نه ځي مونه دي چاته ویلي چې تاسو د خپل لیډر په خبره ما منه یڅ شي نو هغه خپل یو سیستم دی یعنی ارت اینډ سمپل چې نه خو د بیانیې سره زمونږ څه اختلاف ته نه د دې کې طریقه کار سره خو پی ټی ایم نه پراپرلی انوایټ دی او نه پی ټی ایم په دې اوس وخت کې دومره فاینانشل زور لري چې یو غټ غروان کی او تر اسلام آباد پورې ورسوي باقی خدای دې وکړي چې په ملک کې هر وخت جمهوریت وي هر څوک چې وي خو یو خبره ډیره کلیر ده د ملک وزیر اعظم که څوک هم وي زمونږ مطالبات به چې تر څو پوره نه وي دغه به وي د ملک نظام که څنګه هم وي دا ملک زمونږ نه ټیکس اخلي زمونږ په حالاتو کښې د ښه والي او بدوالي کې د دوی د فیصلې اثر وي بلکې په هغه باندې جوړیږي نو مونږ به د خپلې خاورې د دغو ظلمونو او د دغې دردونو دپاره دا د قام مطالبات دا د وطن مطالبات ضرور کوو چې هغه تر اوسه پورې ټولو تایید کړي هم دي سیاسي پارټي کارکنانو هم او هر چا په دې کې بھرپور شرکت کړی دی نو هغه خو به هر وخت په خپل کوي نه خو د خپلې بیانیې نه مونږ پر شا یو نه پر شا کېدلی شو نه د خپلې مطالبات نه پر شا کېدلی شو نه بل ته لاره نسو او خپله چې څوک لاره راته نسي هم هغې ته وایو چې پور امن یو خپل مزاحمت کوو د دغو ټولو پارټونه هم زمونږ دا یعنی هغه یو هیله کې کولی شو چې دوی هم د خپل سټیج نه که په مطالباتو کې نه شاملوي هم هیڅ خبره نه ده خو د سټیج نه په پښتون کام سره چې کومه ظلم وشه کوم جبر وشه کومه بربادي د دوی وشوله کومه تباهي د دوی وشوله یا تر اوسه پورې روانه ده
د دغه خلاف هم زمونږ هیلې دي چې همیشه اواز اوچت کیدو. خدای مو خوشحال لره، خدای مو آباد لره. ډېره مننه. نه زه کېدی شي څه خبرې په دې کښې داسې وي چې یعنې نورې هم وضاحت طلب وي یا داسې وي چې ما نه وي کړي. ما په دې باندې زیاته خبره نه کول غوښتل، لنډه خبره صرف چې دومره سره په ویو. باقي پی ټی ایم یو تحریک دی، مختلف الخیال کو مختلف پارټي خلک هم دلته شته، په کې هغه به خپلې پارټي مطابقه کېږي. یعنې د هغو کیسه ځانته وي، خو د تحریک از هول یعنی ما په غټه توګه د تحریک خبره وکړله، په یو فردن کیسه مې نه ده کړې، په غټه توګه د تحریک خبره. خوشحال اوسئ. او بیا هم د اکشن ان ایډ آف سیول پاور په حواله سره زه یو ځل بیا دا خبره کوم چې دا انتهایي خطرناک دی. په دې کښې تېر هم ظلمونو ته ټوله لار دګي ورکړې ده، او آینده هم ظلمونو ته یعنی دغه به لارې جوړوي. باید ټول پښتون قام او پارټۍ هم چې دي دا ټول مشترکه د دګي دپاره ودرېږو، کلک ودرېږو، او د خپلې خاورې باندې چې کوم ظلمونه کېږي کم سه کم هغه ته څوک لیګل کور رانه ور نه کړي. ډېره مننه، خوشحال اوسئ.